چین سبا د افغانستان په اړه د ورځنۍ ناسته ترسره کوي. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي چې سبا چهارشنبه دوی د افغانستان په اړه د سیمې هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ناستې کوربتوب کوي. اسلامي امارات د دغې ناستې هرکلی کړی او ویلي دي چې د افغانستان اسلامي امارات د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ښاغلی امیر خان متقیبه په دغه ناسته کې ګډون وکړي. د سیاسي چارو کارپوهان وایي چې دغه ناسته ډیره مهمه ده او اسلامي امارات ته پکار ده چې له دې ناستې نه ګټه پورته کړي. سلامونه ستړي بشي خیرالله ضرورېدونکو ته نن خبرې باس ته زه فضل الرحمن سیرت. د نن خبرې باس مو د چین ناست ځانګړی کړی چې دغه ناسته څومره ګټوره ده، پایلې به یې څه وي، د دې تر څنګ اسلامي امارات د رسمیت پېژندنې او د دې تر څنګ په افغانستان کې د روان بشري وضعیت اقتصادي وضعیت د کنټرول په موخه به کومې پرېکړې او د تر څنګ څومره تاثیر ګزاره واوسیږي. پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې ښاغلی مولوي اظهار الدین مظهري د سیاسي چارو کارپوه مېلمه دی. مولوي صاحب سټوډیو مشر خیر الله، ډېره مننه چې زموږ بلنه ومنله. راځئ له دې ځایه پیلوو، د چین ناستې ته څومره امیدواري شتون لري؟ مننه سیرت صاحب تاسو ته او ستاسو ټولو کارکوونکو ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. او پس له سلام راځو تاسو پوښتنې ته. دغه کومه ناسته چې ترسره کیږي انشاءالله العزیزه، دې ته موږ ډېر امیدونه لرو. تاسو ته که یادی، دا څو ورځې وړاندې د چین چې کوم خارجه وزیر و هغه افغانستان ته راغی او د اسلامي امارت عمراو سره یې لیدنه وکړه د نږدې نه، او په ډېرو ستونزو سره وغږېدل. نو انشاءالله العزیز موږ دغه امید لرو چې هغه ټولې ستونزې دوی د ځانونو سره نوټ کړي دي او په هغو ستونزو به هلته بحث کیږي، او دا امید موږ ترېنه لرو چې انشاءالله العزیز د ټولو نه اول لکه په افغانستان کې چې کوم اقتصادي بحران روان دی، نو چین چونکې په ټولو هیوادونو کې یو اقتصاد د وجې نه روغ او جوړ او سالم دولت دی، نو هغه نه موږ دا امید لرو چې انشاءالله العزیز موږ سره به دوی مرسته کوي او د دغه بحران نه به موږ وباسي. نو انشاءالله العزیز ډیر امیدونه لرو د دغه ناستې نه چې په راتلونکي وخت کې به انشاءالله العزیز هغه موږ ته ترسره شي. ډیره مننه. دې په دې کې ویل شوي دي مولوي صاحب چې د افغانستان اقتصادي وضعیت یادونه پکې شوې ده، بیا وایي چې یو شمېر نور موضوعات ته به راشو، اقتصادي وضعیت باندې به خبرې وکړو. په دغه ناسته کې د سیمې هیوادونه لکه هند، انت خو بلنه نه ورکړل شوې، په هغې موضوع به هم وغږېږو. پاکستان، چین، تاجکستان، ازبکستان او دا نور همسایه یا ګاونډ هیوادونه په دې کې ګډون کوي. د اقتصادي وضعیت چې په افغانستان کې کوم اقتصادي بحران رامنځته شوی دی، په دغه برخه کې به دا څومره تاثیر ګذاره وي، کومې پرېکړې به پکې وسي په دغه اړه باندې؟ انشاءالله العزیز موږ چې څومره امیدونه لرو خاص کر د اقتصادي بحران په باره کې، نو دې کې به ډېر پرمختګ وشي. هغه یوه وجه دا د اقتصادي بحران چې راغلی دا په خپله نه ده راغلی، بلکې بعضې اشخاصو لکه تاسو وینئ چې امریکا د افغانستان چې کومې پیسې وې کوم هغه و هغه یې کنګال کړي دي، ځانو سره وړي دي او بلا قانونه بلا جواز هغه بندې کړي دي. نو انشاءالله العزیز په دغه ناسته کې به په دې باندې خبرې وشي او دغه پیسې کنګل شوې پیسې دا به ازارې کړی شي، امید ترې دا لرو. او دارنګې چې کومې بشري مرستې دي انشاءالله العزیز د هغې په باره کې به هم خبرې کیږي، چې د دغو ټولو خبرو په نتیجه کې به انشاءالله العزیز موږ امید لرو چې د افغانستان دا روان وضعیت چې کوم د اقتصادي بحران سره دی دا به انشاءالله العزیز ختم شي او افغانستان کې به د اقتصاد دغه وضعیت ډیر په ښه کچه روان شي انشاءالله. مننه مولوي صاحب. کراسو چین کله چې د افغانستان اسلامي امارت په کابل باندې واکمن شو، دوی ګڼو هیوادونو له افغانستان سره بشري مرستې اعلان کړې، خو د دوی هغه چې تمه ترې کېدله او یو څه اندازه باید دوی ډېرې مرستې اعلان کړې وای. فکر کوم $1,000,000 مرسته دوی اعلان کړله. چین یو د اقتصاد له نظره په آسیا کې تر ټولو زیات اقتصادي وضعیت ښه ده. دوی بیا دلته د افغانستان په اړه ناسته لري اقتصادي وضعیت، دې نه به نو موږ څنګه پوه شو چې دوی دغه ناسته به موږ ته ګټوره واوسیږي؟ نو دا پوښتنه خو که موږ دې ته راشو، نو دا پوښتنه باید د دوی نه وشي، ځکه دوی په دې مخکې ناستو کې یا مخکې په اوایلو کې دوی دغه هغه کړی وي، خو متاسفانه چې سرته یې ونه رسولې. خو بیا هم موږ د افغانستان اسلامي امارت په آینده کې یا په دغه روانه ناسته کې دا امید ترېنه لرو چې کومې ژمنې موږ سره وکړي انشاءالله العزیز دغو ژمنو ته به عملي بڼه ورکوي،
ځکه چې د چین کم خارجه وزیر و دلته راغلی و هغه د نږدې نه دا هر څه وڅارل او ویې لیدل. نو انشاءالله العزیز آینده کې به چې هغه کمې خبرې مخکې تکرار شوي او عملي شوي نه دي، انشاءالله العزیز موږ امید لرو چې په دغه ناسته کې کمې خبرې وشي دې ته به د عمل بڼه ورکول کېږي او مخکې به اقدام پې کېږي. مننه مولوي صاحب. برازو سیاسي موضوعات په دغه ناسته کې به ستاسې په اند باندې کوم سیاسي موضوعات یادونه وسي او هغه به په دغه ناسته کې پر هغه سیاسي موضوعات پرېکړه وسي؟ نو د ټولو نه اول سیاسي مسله چې دا چې اوس افغانستان ورسره مخ او ګریوان ده هغه د رسمیت پیژندلو ده، او دا څومره ستونزې چې تقریبا د افغانستان ورسره مخه ده او افغانستان کې پیښیږي هغه د رسمیت پیژندلو سره کېږي. نو انشاءالله العزیز موږ چې څومره معلومات لرو او څومره هغه لرو نو په سیاسي ډګر کې د ټولو نه اول د رسمیت پیژندلو په باره کې به خبرې وشي. کومې ستونزې چې نړیوال لري یا نړیوال کوم هغه لري د رسمیت پیژندلو دپاره هغه به وړاندې کړي او انشاءالله العزیز په دې به مکمل تفصیلي خبره کیږي، او امید لرو چې انشاءالله العزیز په دغه ناسته کې به د رسمیت پیژندلو دپاره ډېرې ښې لاسته راوړنې وشي. بل ډېره مننه مولوي صاحب کراسو د رسمیت پیژندنې موضوع ته. دلته ځینې نیوکې نړیوال لري، ټول شموله حکومت، د بیان ازادي او بشري حقوق، په دغو کې د زده کړې د تعلیم مسله هم وه او د ښځو حقوق یې هم یاد کړي. ښوونځي خو چې تمه وه په نوي کال کې پیل سي، اسلامي عمارت دا واخیستل، امر ثانی ته یې وغځل. دا امر ثانی به څومره وي؟ یو بل د ټول شموله حکومت د خبره سوې ده، اسلامي عمارت په کندهار کې ناسان درلودله له امیر المؤمنین سره، په هغه کې هم ځینو وزیرانو ګډون کړی او ټول شموله حکومت لپاره ځینې پرېکړې هم شاید کړي وي. څومره دغه ناسته کې به اسلامي عمارت لاړ سي خپلې طرحې خپلې پالیسۍ سره او به وایي چې مثلا کوم د ټول شموله حکومت لپاره کوم شرایط چې دي موږ هغه برابر کړي دي؟ ښوونځي دوی امر ثانی ته وغځول. دلته ګوره پوښتنه تا یوه وکړه، خو په یوه پوښتنه کې تا څو خبرې وکړلې، رابر شو دې ته خو ما ته به لږ وخت هم پکې. مهرباني مهرباني. د ټول شموله حکومت خبره خو یوه داسې ده، یو ورکی غونته لطیفه به زه تاسو ته ووایم. یو وخت کې استاد د مرغه کې سیند کې د شاګردانو نه پوښتنه وکړله، وایي په بورې کې سړی څه شی راوړي؟ یو شاګرد ورته جیک شو، استاد خلک پکې کچالو راوړي، بل ورته جیک شو اوړه راوړي، بل ورته وویل بوره. خو بالاخره ډېرو ورته وویل، استاد به سر ورته خوځه ووایي نه. اخر یو شاګرد راته راپاسېد، ورته ویل استاده ته زمونږ ټولو خبره نه اوري، اخر په دې بورې کې سړی څه شی راوړي؟ نو هغه استاد ورته ویل، وایي خلک په بورې کې ګازرې راوړي. هغه ورته ویل، استاد که خلک په بورې کې ګازرې وړي خو وړم پکې راوړي او دارنګې دا نور مواد شول ده هم وړي، وایي نه. زما په ذهن کې چې کومه خبره وه تاسې د هغې جواب رانه کړ. نو د ټول شموله حکومت په باره کې که موږ تاسې خبره وکړو، نو هغه دقه خبره ده، نړیوال چې کوم ذهنیت کې د دوی د ټول شموله حکومت تعریف دی، دوی غواړي نو دوی وایي چې د هغې موافق دي شي، او کوم چې دوی بهر وایي چې یار ټول شموله حکومت لپاره دا شرایط دي. الحمدلله اسلامي عمارت هغه ټول شموله حکومت چې دوی سره ژمنه کړې وه، هلته په دوحه کې دوی سره هغه کړی و، عهد یې کړی و، هغه الحمدلله شوی دی. ځکه د ټول شموله حکومت نه مطلب دا و چې ټول شموله ټول قومونه به په ټول شموله یعنی په اسلامي عمارت کې وجود ولري او کار به کوي. هغه که تاجک ده، ازبک ده، هزاره ده، پښتون ده، فارسیبان ده، ټول او الحمدلله هغه عملا د افغانستان اسلامي عمارت وښودل چې هغه ټول موږ تاسې وینو، هغه ټول کسان د هر طایفې نه، د هرې فرقې نه، د هر هغه نه یو یو وګړی د هغوی شته مثال، یعنی ټول پکې شامل دي. نو هغه خبره د دوی د ټول شموله الحمدلله هغه د افغانستان اسلامي عمارت حل کړې ده، خو دا چې دوی کومه ټول شموله چې د دوی په ذهن کې کوم تاریخ مولوي صاحب وبخښئ، دلته ستونزه دا ده چې وایي ملایان ټول په کابینه کې دي او یا وایي ملا شموله حکومت، ځینو همداسې ویلي. هدف دا دی چې په دغه کې داسې کسان چې هغه ملایان نه وي په لویو چوکیو کې نه دي ګمارل شوي، که هغه هر څوک وي، که د تېر حکومت وي، که تاسې تېر حکومت نه منئ مه منئ، خو دغه اوس چې کوم په افغانستان کې نور کسان دي دوی ته باید ځای ورکړل شي. دوی داسې وایي، دا خبره د دوی صحیح ده، خو دا خبره دوی وایي مني نه. زه به یو خبره درته وکړم چې د افغانستان اسلامي عمارت چې کومه پالیسي ده هغه موږ او تاسې ولیدله، ټوله دنیا ولیدله. د افغانستان اسلامي عمارت چې کومه خبره شعار وه،
اغوی د ټولو شعار دا و د اول د وخت نه چې موږ به کار اهلی کارو ته سپارو. نو هغه کار اهلی کارو ته سپارل په دې معنا ده چې دا نه چې یو ملا دی هغه موږ راولو په یو چوکیو کینو، نه، کوم سړی چې د کوم شي اهل یې هغه ته به یې راولو. دا یوه خبره. دویمه خبره د افغانستان اسلامي امارت چې ده هغه هېڅکله داسې یو خبره کوي نه چې هغه پوره یې نه کړي. وجه یې دا ده چې هغوی الحمدلله د قرآن کریم نه باخبره خلک دي او په قرآن کریم پوه خلک دي او د قرآن کریم صریح آیات یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. الله تعالی فرمایي چې د ایمان خواندانو تاسو هغه څه چې وایي ولې نه کوئ. نو اسلامي امارت انشاءالله العزیز چې کومه خبره کړې ده نو دا ملا شموله نه بلکې هغه خلک ملا شموله خو د دوی په زبان باندې په ژبه باندې د دوی په هغه باندې دوی ملا شموله ورته وي. خو نه موږ تاسې په کابینه کې وینو الحمدلله چې د تېرې ادارې چې کوم کسان وو هغه وړ اشخاص وو چې هغه په جنایي جرمونو کې مجرم نه وو هغه الحمدلله اوس هم شته دي کار کوي په خپلو دندو باندې اوس هم هغسې لګیا دي مخته لګیا دي. مهرباني مولوي صاحب لنډه کې راته ووایي افغان حکومت څومره رسمیت پېژندنې ته نږدې دی؟ نو افغان حکومت که موږ وګورو د افغانستان اسلامي امارت کوم شرایط چې دوی ښودلي او موږ په هغه کوکشي نو الحمدلله هغه ټولو ته په رسنیو تاسو بندیز ولګوو څنګه نږدې دی؟ په رسنیو بندیز ولګوو ښوونځي وغځول د نجونو چې هغه نړیوال درګه ده په همدغه باندې بانه لټوي نړیوال هم وایي چې نه په دا خبره خو ځکه صحیح ده موږ په نړۍ هغه باندې ده ځکه بندیز نه ده لګولی. هغې وجه دا ده چې دلته دوی ترجمانی غلطه کوي. ښه تاسې څو ورځې مخکې ولیده دا پرون یوه اعلامیه خبره شوې وه د امر بالمعروف د وزارت طرف هغوی د توسیع په تور باندې هغه کړي وو خو رسنۍ هغې ته بله هغه ورکړه بل مخ یې ورکړه هغه یې غلط معرفي کړل غلطه ترجمانی یې وکړه. نو د هغې په اساس باندې بعضي هغو باندې دا بندیزونه ولګول شول. ډېره مننه مولوي صاحب. راځو د چین په ناسته کې د هند خپله هم ویلي وو چې موږ ته بلنه نه راکړل شوې د هند مشتون به کوم اثر ولري او ولې بلنه نه راکړل شوې؟ نو دا خو که موږ ووایي ځینې هیوادونه داسې دي چې ځینې هیوادونه د نورو ځینو هیوادونو سره شخصي اړیکې به دوی صحیح نه وي او د ځینو سره به شخصي اړیکې صحیح. نو هغه شخصي اړیکو د وجې نه که یو هیواد ته بلنه نه ورکول کیږي هغه د هغوی ستونزه ده یا په بل چا باندې چې یو چا سره د دوی اړیکې ښیي په هغوی باندې دا زور راوړي فشار پرې راوړي چې دوی ته بلنه مه ورکوئ دا د دوی ستونزه ده. شخصي مشکل تاسې کوم هیواد یادوئ چې څوک سره له هند سره څوک هغه موږ تاسې ټولو ته معلومه ده هغه خو په وینمر په ګوته نه پټېږي. ته تاسې پاکستان یادوئ؟ او بالکل. پاکستان ولې هندوستان نه غواړي چې په دې ناسته کې موجود اوسي؟ پاکستان څوک دی چې دغسې یو ناست وي د افغانستان په اړه؟ هند زموږ تاسې ملګری هیواد. دا زموږ یو نظر ده موږ یو فکر ده نور د هغوی نه موږ خبر نه یو موږ معلومات ترې نه لرو چې هغوی په کوم اساس باندې هغوی ته بلنه نه ده ورکړې چین نه ده ورکړې. البته موږ به خپل ځان ته راشو موږ به د خپل ځان وایي هغو سره موږ کار نه لیدي. افغانستان اسلامي امارت پالیسي تاسو ته معلومه ده چې د هغوی پالیسي ده هغوی دا وایي چې موږ هیڅ چا سره هیڅ قسمه ستونزه نه لرو که هغه ګاونډي هیوادونه دي یا نور هیوادونه دي موږ د هیڅ چا سره ستونزه نه لرو. نو ټول یو موضوع دا ده مولوي صاحب زما را یاد شو پاکستان په لاره باندې افغانستان ته غنم راتلل هغه غنم دومره وزنډېدل چې شاوخوا ته میاشتې وخت یې ونیو یعنې بیا یې هم هغه غنم کته کول ویل چې زموږ په موټرو کې بوزي پاکستان ویل دغه ستونزه یې هم موږ تاسې ته ایجاد کړې وه. هندوستان باید په نننۍ ناسته کې وایي نو دا خو باید چې د هغوی نه پوښتنه وشي چې دوی ولې رانه وستل ځکه موږ ته موږ هم د یو میلمه په صفت باندې هلته ځو دا پوښتنه باید د چین نه وشي چې چین ولې بلنه نه ده ورکړې ځکه چین موږ بلنه موږ ته هم راکړې ده موږ هم ورغلي څنګه چې نورو هیوادونو ته بلنه ورکړې ده موږ ته هم راکړې ده. په داسې حالاتو کې اسلامي امارت څه وکړي؟ نو د اسلامي امارت خو به آینده کې دا پالیسي معلومیږي چې دوی څه وایي دې باره کې. ښه مننه. راځو اسلامي امارت په ټوله کې څه کول ورته په کار دي ل دغه ناس سمه ګټه پورته کړی د افغانستان اسلامي امارت ته چې موږ اوسو ګورو نو دوی باید داسې ناس نه ډیره فائدہ واخلي او ډیره ګټه پورته کړي ځکه چې دلته په افغانستان کې اوس موږ وینو بعضې ستونزې شته چې هغه ستونزې داسې دي چې نړیوالو ته یو فکر یو سوچ ورغورځولی دی چې افغانستان اسلامي امارت کوم د خارجه وزیر د هلته لاړ شي او کومې ستونزې چې هغوی تشویش کوي د کومو خبرو نه نړیوال یا ګاونډي هیوادونه یا د رسمیت پیژندلو لپاره کومې بانی کوي نو افغانستان اسلامي امارت نه موږ دا غوښتنه ده چې هغوی لاړ شي هغوی ته په بعضې شیانو کې قناعت ورکړي
او هغوی دې تجمن کی او د هغوی چې کوم شي کې تشویشي هغه هم ورته دوی هغه وکي او دې تجمن کی چې رسمیت پیژندلو باندې افغانستان اسلامي امارت او پیژني ته بهرنی چارو سرپرست وزیر هلته ګډون کوي هلته وینا لري څه به وړي افغانستان کومه وینا به کوي او د افغانستان په اړه به څه ورته وایي د افغانستان اسلامي امارت یې هلته لاړ شي ان شاء الله لذیذ منګه چې څومره مطالعه تاسو چم ده او فکر هم ده نو د ټولو نه اول مهم شی په ملک کې چې هغه امنیت دی ځکه ابراهیم علیه السلام چې کله الله تعالی ته سوال کوه اذ قال ابراهیم رب اجعل هذا البلد امنا اول د امن سوال کړي او الحمدلله په ټول افغانستان کې نن تامین شوی دی او په ټول افغانستان کې امن دی نو دویمه خبره په امن پسې دویم سوال چې ابراهیم علیه السلام کړي هغه د اقتصاد په باره کې ده نو د افغانستان د اسلامي امارت څخه سرپرست وزیر خارجه وزیر ده امیر خان متقی صاحب نو هغه به ان شاء الله لذیذ ډیر هغه چې د هغه به د اقتصادي بحران د مخنیولو په باره کې کوي او د ټول نړیوالو نه به دا هغه کوي چې موږ سره په دغه لړۍ کې همکاري وسی ډیره مننه بیا هم که پوښتنه زه یو ځل بیا تکرار کړم له تاسو نه مولوي صاحب په دغه ناسته کې به د رسمیت پیژندنې په اړه څومره دغه ناسته رول ولري ان شاء الله لذیذ موږ چې څومره فکر ده دا به ډیر ښه رول ولري ځکه په دې چې په دې کې ډیر هیوادونه داسې که یو هیواد ته موږ خبره کړو ډیره به ګرانه شي اوس چونکې ټول هیوادونه راغلي دي خاص کر ګاونډي هیوادونه راغلي دي هغه هیوادونه هم په دې کې شتون لري چې هغو بعضې تشویشونه لرودل نو ان شاء الله لذیذ د افغانستان اسلامي امارت به هغوی ته قناعت ورکړي په بعضې شیانو کې په بعضې مواردو کې نو هغوی به خپله دې ته اړ شي چې د افغانستان اسلامي امارت یو اوسنی حکومت په رسمیت باندې وپېژني ان شاء الله بله ډېره مننه راځم مولوي صاحب د بهرنیو چارو وزارت پالیسۍ ته تر دې دمه تاسې د بهرنیو چارو وزیر پالیسي څنګه ارزوئ په ځینو غونډو کې د ګډون کړی ده ویناوې کړي دي خو ځینې وایي چې په ځینو ناستو کې د ده وینا سره توپیر لري د انتالیا ډیپلوماسۍ ناسته چې په ترکیه کې ترسره شوه هغه کې بېله وینا وه په د پاکستان کې چې کومه ناسته وه هغه کې تقریبا د نړۍ ټول اسلامي هیوادونه وو یعنې نهه پنځوس هیوادونه د اسلامي همکاریو سازمان ناسته په هغه کې هم وینا په بله بڼه باندې وه په ټوله کې تاسې بهرنۍ پالیسي څنګه ارزوئ موږ خو الحمدلله د افغانستان اسلامي امارت د خارجه وزارت چې کوم مشر دی سرپرست وزیر د امیر خان متقی صاحب هغه ډیر یو پوه یو دانه انسان دی او دغه پوهې ته ټول نړیوال حیران دي البته تاسو بعضې خبرې وکړلې چې دوی په ویناو کې بعض ځای کې توفیری نو هغه توفیر په دې چې یو ځای کې یو مجلس په یو بنیاد باندې یو ځای کې یو مجلس په بل بنیاد باندې بیا هغه مجلس ته په کتلو سره نو په خبرو کې اتمن توفیر یي خو دا نه چې هغه ځای کې په یو خبره باندې یو قسمه هغه وکړي په بل باندې بل ټینګار وکړي نو ان شاء الله لذیذ دغه خبره د موږ چې څونه مطالعه کړې ده یا موږ ته څونه معلومات دي ان شاء الله لذیذ داسې څه خبره نشته چې د هغوی په خبرو او په هغه کې به توفیر وي مننه یعنی تاسې د بهرنیو چارو وزارت په ټوله کې بهرنۍ پالیسي باندې هیڅ کومه نیوکه نه لري نه الحمدلله موږ هیڅ نیوکه نه لرو ځکه که موږ د افغانستان اسلامي امارت تاسو ته پالیسي معلومه ده هغه که چېرته په خپلو عمراو باندې د څه شي نیوکه وکړي نو هغه فورا په یو مکتوب باندې تاسو وینئ لرې کوي خو تر اوسه پورې چې د افغانستان د اسلامي امارت د خارجه وزارت یعنې د خارجه وزارت چې کوم سرپرست وزیر د امیر خان متقی صاحب الحمدلله ډېره ښه پالیسي روانه کړې ده او ډېرې ښې لاسته راوړنې کړي دي بله ډېره مننه راځو دا ډول ناستې ډېرې ترسره شولې مولوي صاحب او دا د جریان لري روان د افغانستان اسلامي امارت د اتمه میاشت چې په کابل او په ټول هیواد باندې واکمن دي تر دې دمه یو هیواد په رسمیت هم نه دی پیژندلی او افغانستان کې اقتصادي بحران لا اوس هم شته دی په خوست کې به تاسې بېګاه ځینې رسنیو کې راپورونه لیدلي چې په خوست کې ځوانانو د بیکارۍ په نوم باندې یو کمیسیون جوړ کړی البته یو بنسټ یې جوړ رامنځته کړی و دا بیکاري به کله له منځه ځي اقتصادي وضعیت به کله نورمال حالت ته راځي موږ به بیا کله په پښو درېږو دا خو ان شاء الله لذیز کومه تاسو وګورو د دینه مخکې په قندهار کې یو غونډه وشوله د امیرالمؤمنین په حضور کې درې ورځې غونډه وشوله په هغه کې دا ټولې طرحې امیرالمؤمنین ته وړاندې شول د امیرالمؤمنین چې کومه وینا وه هغه کې یو خبره دا وه د اقتصادي هغه په هغه کې هغه فرمایل چې د موږ ټولو کوشش به دی چې ان شاء الله لذیز په آینده کې یعنې په راتلونکي وخت کې به موږ د افغانستان هر وګړي ته
کاغه نارینه دی که زنانه دی انشالله هلزی دوی ته با کور په کور تنخواه ټاکو او ورکوو به یې. دا یوه خبره. دویم اقتصادي بحران موږ هم په دې افغانستان کې مخکې اوسېدلو. یعنی دا کم هغه چې اوس دي یا مخکې دي، بعضې شیان داسې دي چې هغه د اوس د افغانستان د اسلامي عمارت په راتګ سره هغې کې کوم بدلونونه نه دي راغلي، دا د مخکې نه موجود وه. لکه او دا صرف په افغانستان کې موجود نه دي، په نورو هیوادونو کې هم موجود دي. دومره حده پورې اقتصادي بحران یا بیکاري شته هم نه، لکه څومره چې په سوشل میډیا باندې چغې وهل کېږي. ځکه دا سوشل میډیا شو یا الکترانیک میډیا شو، دا بعضې وخت کې د افغانستان اسلامي عمارت ترجمانی غلطه کوي. نو دې وجې نه الحمدلله اقتصادي بحران دومره شته نه، او انشاءالله هولزی چې کوم شیان دي هغه افغانستان اسلامي عمارت په راتګ سره نه دي شوي، هغه نړیوالو کړي دي. په ښکاره باندې یو قسم شعار ورکوي خو عملاً اقدام نه کوي، ځکه د افغانستان د اسلامي عمارت چې کومې پیسې وې هغه امریکا کنګال کړلې. دغه پیسې خو شخصي نه د طالبانو وې، نه د بل چا وې، نه د بل چا، دا خو د ولس پیسې وې. او نړیوالو نه زمونږ دا تمه ده دوی باید چې په هغو باندې غږ وکړي څو دغه پیسې ازادې کړي. مننه مولوي صاحب، تاسو یادونه وکړه چې سوشل میډیا ورته ډېر زیات بله بڼه باندې ورکړي. یعنې په افغانستان کې تاسو وایئ چې دومره زیات اقتصادي بحران نشته، راځئ ځو کابل ښار یا نورو ښارونو ته ځو. وینو دلته زموږ تاسې حاکم چې کراچی باندې کاروبار کوي، هغوی نه پوښتنه وکړو، هغوی نه موږ پوښتنې کړي دي، لیدلې دي. یعنی په ټوله کې که یو څوک کار ته راشي او د کار لپاره چې کار چېرته څوک ورته پیدا کړي او دوی وایي چې کار نشته، ده نو په ټوله کې تاسې په ان باندې اسلامي عمارت باید څه وکړي چې دغه د اقتصادي بحران د مخنیوي لپاره کومه طرحه، کومه پالیسي باید مخکې لکه مثلا باید په افغانستان کې فابریکې موجودې وي، فابریکو کې کارونه وسي، بشری مرستې راځي او نغدې ورکول کېږي، او هماغسې دا خلک هم په ځینې اصطلاح باندې خیرات خواره مختصر. دا خو که موږ او تاسې معاشري ته وګورو، دا بعضې اقتصادي بحران خلک چغې وهي، دا داسې دي. مثال د کابل ته به راشو، تاسو مخکې یادونه وکړله د کابل په چاو کې به چې کومو خلکو قالینې خرڅولې، کباړ به یې خرڅوه، هماغه خلک نن راووتل دلته د چمن حضوري سره په دې روډ باندې، هماغه قالینې راواچولې، هماغه توشکې، هماغه بالښتونه، هماغه شیانې واچول، خلکو ته داسې شو کړله چې ګویا کې موږ د اقتصادي بحران د وجې نه دا شیان خرڅو. دا د یوه مسله، او حقیقت کې داسې شیان ذکره مخکې نه موجود و. دویمه مسله داسې چې هغه خلک چې هغه د کور شیانه خرڅوي، دا هغه خلک و چې هغوی مخکې د ځانه داسې اعمال ترسره کړي وو چې په آینده کې دوی ځان دپاره دا لیدل په جنایي جرمونو باندې هغوی ښکېل وه، هغوی لاړل، هغه شیان ما او تا بل ته پرېښودل چې خرڅ کړي. الحمدلله تاسو وګرځېږئ د افغانستان اسلامي عمارت نه ټول خلک خوښي څرګندوي، او دارنګې د کاروبار زمینه هم ورته برابروي. تاسو ولیدل د دې پل خشتي جومات مخې ته څومره رش به و، څومره هغه به و. الحمدلله اسلامي عمارت هغوی دپاره یو ځانګړې ریړۍ مقرر کړې چې هغوی څوک تنګ نه کړي، هغوی ته د کاروبار زمینه دا ټولو باندې اسلامي عمارت نظر لري، او انشاءالله لذیذ کوشش به دا کوي چې خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. او هغه برابرېږي داسې چې بعضې کارونه، بعضې هغه چې دي قراردادونه به دوی کوي انشاءالله لذیذ. په آینده کې دا اوس هم یو قرارداد روان دی انشاءالله لذیذ، په دې کې به ټول خلک په کار باندې ولګېږي او دغه بحران به ختم شي ورسره. ډېره مننه باس راټولو مولوي صاحب. څنګه کولای سو، څنګه ولس کولای سي، څنګه حکومت کولای سي تر څو خپل لومړیتوب وپیژني او په لومړیتوبونو باندې کار وکړو، له دغه حالات نه موږ تاسې په خیر سره خلاص؟ نو د دې خو یوه مهمه خبره دا ده چې موږ او تاسې ټول ولس راجګ شو چې کوم موجوده نظام ده د افغانستان اسلامي عمارت، د دغه نظام نه کلک ملاتړ اعلان وکړو او د دوی سره ګډ واوسېږو، او کوم کارونه چې دي د دې نه موږ خپل هغه وکړو، ملاتړ اعلان کړو، او دوی سره موږ همکاري وکړو په هغو شیانو کې، په هغو مواردو کې چې هغوی ته موږ هم اړتیا لرو. او انشاءالله العزیز دوی هم موږ ته موقع راکوي د خدمت کولو. نو موږ تاسې ټول ورسره هغه شو، دا ولسکه موږ باندې داسې یو نظام راغلی دی الحمدلله چې هغه به د هر چا حق ورکوي، ځکه دا نظام چې راغلی دی دا داسې نظام دی چې دا د شریعت په نوم باندې، د اسلامي نظام په نوم باندې، د قرآن په نوم باندې راغلی دی. انشاءالله العزیز دا به عملي کېږي، او قرآن او شریعت هیڅ وخت کې دا نشي کولای یا دا نه دي پکې راغلي چې د یو چا حق په عمل کې. نو موږ د دغه نظام باید کلک ملاتړ وکړو او ورسره همکاري واوسېږو. انشاءالله لز موږ به د ټولو ستونزو نه وځو. ډېره مننه ښاغلی مولوي اظهار الدین مظهري د سیاسي چارو کارپل، تاسې مننه چې زموږ بلنه. تاسو نه هم مننه، علامه خوشحاله، ډېره مننه، خوشحاله. السلام علیکم درنو اوریدونکو، له تاسې هم مننه. ښه وخت ولرئ.